جانبدار صاحب خلیزات د سیمې په سفر باندې راوته ده، بیا د دې په قول چې ټول خواوې آماده کی بین الافغانی خبرو اترو ته، دغه څه چې روان دي کوم وضعیت چې دی په دې کې تاسو ته ښکاري چې موږ بین الافغانی مذاکراتو خواته تللی شو، کوم سبوتاژ چې کیږي، کوم مشکلات چې د دواړو خواوو نه دي، تاوتریخوالی هم طالبان حملې کوي هم حکومت حملې کوي، دواړو خواوو نه جګړه روانه ده. په دغسې وضعیت کې بین الافغانی مذاکرات ممکن دي چې وشي؟ د خلیلزاد دغه ماموریت تاسو څنګه ګڼئ؟ دا خو به کوشش کی ظاهرا نړۍ ته وښیي چې امریکا خپلو تعهداتو یا هغه کومه معاهده چې دوی له طالبانو سره وکول هغه د ملل متحد په امنیت شورا کې راجستر شوه او د امنیت د شورا د غړو د تایید او د حمایت وړ وګرځېده. یعنی په دې معنا چې هلته دوی د امنیت د شورا د غړو سره دا تعهد وکړي چې موږ له دې سیمې نه نظامي حضور خپل ختموو او راوځو. د چین او د روسیې رضایت او حمایت دوی همالته ترلاسه کړی، دا د سختونه تېر شوي. اوس نو د هغې پرېکړې چې د طالبانو سره د معاهدې خبره نه، دغه د ملل متحد کې راجستر شوی کاغذ د دغې د تطبیق دپاره خو دوی باید یو څه وکړي او دا شونې ده چې دا مذاکرات وشي. لیکن مذاکرات به هم وشي، طالبان به اقتدار ته هم راسي، ولې مهمه خبره دا ده چې آیا سوله به راسي که نه او دوی به څه ډول سوله غواړي. تاسو په دې وروستیو کې ممکن نوی خبر اورېدلی وي چې وایي د القاعده لیډر اوس یا مشر یې په افغانستان کې دی. ایمن الزواهری دلته دی وایي. هو، دا خو بیرته نوې یو خبره ده چې دغه رهبر دا څومره فعال دی، دا څنګه پیری دی چې تر پرونه پورې دا د تا درجه کې دښمن و او یو خود په پاکستان نظامي اډې سره خوا کې پیدا کړ مشر، یو دی بیا ځي و راځي او ته هېڅ نه وینې. دا د سوال وړ خبرې دي. او د بلې خوا نه دا هم باید هېره نه کړو چې پاکستان په مجرد په کومه ورځ سهار چې دی د غرب د منافعو خلاف دریځ غوره کوي، نو مازدیګر ته یې کنه خو د هفتې په پای کې به دی ته جایي. ما یو ورې یو لیکنه هم په دې باندې کړې وه چې پاکستان چې ټوټې کېږي دا غربیان به ټوټې کوي، دا به هغه وخت وي چې دی د دوی د منافعو نه سرکشي وکړي. دا څنګه کېدی شي چې د پاکستان اټومي سلاح په پاکستان کې د تروریستي ګروپونو مراکز، دا ټول امریکا ته هېڅ پرابلم نه ده. خو که روسیې یو ملاقات د طالب سره وکوه بیا غالمغال ټوله دنیا نیولي، که ایران یوه ستړي مشي وکوله ملا برادر سره بیا غالمغال ټوله دنیا نیولي. لیکن پاکستان کې هر څه خیر و خیرت. معنا د خبرې دا ده چې په دې ټولو جرایمو کې امریکا شامله ده او خپله یې مخته بیایي. نو د دوی دا منډې رامنډې یو ډیپلوماتیک یو فریب یو غولونه ده او د وخت کمایي کول دي. ولیدسي چې د دوی دغه انتخاباتو ټاکنې تر سره شي، دغه نه وروسته به د امریکې اصلي چهره یو څه بربنډه شي. فلم دپاره خو دوی په هغه تعهداتو باندې غواړي چې وښیي چې عمل کوي. یعنی مطلب دا دی چې د امریکې د انتخاباتو پورې د سولې په پروسه کې کوم ستر پرمختګ ممکن نه دی. نو تر یو حده پورې خو دغسې معلومیږي چې صرف یو دستاورد که دوی هلته وښیي چې ګویا دا جګړه نه، بلکې د خپل نظامی حضور کموالی او د امریکا مصارف یې راکم کړي دي چې ټرمپ یو لاسوند ولري او په تبلیغاتو کې وکاروي. او یو هېر نه کړو، ما پخوا هم تاسو ته عرض کړی و چې د ډاکټر صاحب اشرف غني اقتدار ته د رسولو یو هدف همدغه و چې باید د امریکې مصارف دلته کم شي. صحیح ده، د امریکې دپاره مصارف ډېر کم کړي دي، لیکن په داخل کې کوم ضرورتونه چې د افغاني ضرورتونه دي په هغه جهت کې موږ ګورو چې وضعیت هم په اقتصادي لحاظ هم په امنیتي لحاظ متاسفانه بدتر رسی. ولې دلته مهمه خبره دا ده چې افغانان خصوصا دغه ځواکونه چې یو څه هېوادنی فکر لري او یو څه د خپل هېواد په باره کې سرښندنو ته حاضر دي، دوی سره همغږي شي کېدی شي چې په دې معادله کې بدلون راشي. یعنې داسې نه ده چې موږ صرف وضعیت تشریح کړو، موږ باید د وضعیت د بدلون دپاره خصوصا د تاسو غوندې رسالتمندې رسنۍ د وضعیت د بدلون دپاره باید لارې او بدیلونه وښودل شي. او په بحثونو کې استنتاج دا وي چې ښه نو څنګه کېدی شي چې موږ خپل اغېز پرې باسو. دا چې امریکا څه کوي، ایران څه کوي، روسیه، دا خو د هغو کار ده، خپل هدفونه تعقیبوي. افغان ولس په حیث یو ملت، په حیث یو ولس، په حیث یو هېواد دا څه کولی شي؟ یعنی ماورا له حکومت نه، حکومت خو هغه کابینه ده، یعنی چې ټول هغه دېرش نفره نه کېږي. دغه دېرش نفر خو په ټول ملت باندې حاکم دي که نه؟
ټول واک د دوی سره د امنیتي ځواکونو مشري د دوی سره ده، اعلی سر قمندان دی، دی پالیسیګان دی جوړوي، ښه کوي او که بد کوي خو همدغه دېرش نفره دي دی کوي. نو که حکومت لکه څنګه مخکې چې تاسو هم وویلې، قانع صاحب هم وویلې، هر هغه څه کوي چې امریکا یې غواړي، هغه خدای دي چې د افغانستان په ضرر وي که هر څنګه وي. او امریکا پلان هم همدغسې د جګړې د ادامې په طرف وي، زموږ حکومت هم ورسره همکار وي، د یو مامور په توګه وظیفه اجرا کوي، نه د افغانستان د یو رهبر په توګه. نو بیا ولس بیچاره څه کولی شي؟ ښه، دا صحیح وایي چې ولس خو ګروګان ده اوس، یعنی مجال د خبرې نه ده ورکړ سوی، خو بیا هم دغه عناصر سالمه برخه دي حکومت. داسې خو هم نه ده چې حکومت کې چې څه دغه حکومت وایي کته د نظام ټول مشمولین په یوه خوله واوسي. دا اوس څنګه تاسو غږېږو په همغه د نظام په ساحه کې تاسو حضور لرئ، ولیکن خپله خبره کوو د ملت د ګټو په اساس باندې دریځ غوره کوو. دا ممکنه ده چې د افغانستان مدني ټولنې، د افغانستان سیاسي ګوندونه، د ملت د حکومت سالمه برخه او د ګاونډیو سره هغه چې په سوله کې نفع ده، د افغانستان په سوله کې د کومو ګاونډیو هیوادو چې منفعتونه دي، له هغو سره په همغږۍ کې یو خوځښت رامنځته شي، یو غورځنګ رامنځته شي، او دا فشار به هم په حکومت وي، هم به په طالبان وي، هم په امریکا. یعنې دغه یوه لاره شته. صحیح، څنګه کېدای شي دا په دې وروسته بیا نو بحث کوو چې ښه خبره ده، لیکن دا ښه خبره عملي څونه ده. خانه صاحب، مخکې تاسو د پاکستان یادونه وکړله، د جنگ د ادامې خبره مو وکړله، که په افغانستان کې سوله هدف وي نو دا کم امتیازات چې پاکستان ته ورکړ شوي دي دا په څه هدف دي؟ د ډیورنډ کرښه تقریبا داسې اسنادو ته ورکړ شوي دي چې هغه د رسمیت پېژندلو په معنا دي، لکه د هغه ځن تارونه، حتی د ګمبیري په ډاک باندې هم ویل کېږي چې معامله وشلله. نو دا امتیازات پاکستان ته څه دپاره ورکړل شوي دي؟ د سولې دپاره او که د جګړې د ادامې دپاره؟ همدا اوس داسې ویل کېږي چې د داعش رهبري اورکزی ایجنسۍ کې ده، اورکزی ایجنسۍ کې او ځینو نورو سیمو کې همدا اوس داعش خپل مراکز لري. مخکې محسن داوړ خبره وکړله، وزیرستان کې داسې ګزارشونه دي چې هلته نوي روزنځایونه او د وسلوالو د تربیې مراکز هلته جوړیږي. نو نوي مراکز چې وزیرستان کې جوړیږي، اورکزی ایجنسۍ کې دا مراکز دي، او پاکستان ته موږ دا امتیاز ورکو څه دپاره؟ ګوره، دا خو دغه ده، دا خو په یو استخباراتي نقشه کې ورکول شوي دي. غني ته ویل دا امتیازات ورکړه، او زه فکر کوم چې غني دا امتیازات په دې خاطر باندې پاکستان ته ورکړي دي چې غني دوی کوشش کوي چې تقریبا هغه غني دا امتیازات د امریکا په امر ورکړي دي. بالکل، په هغه د تشنې ورکړي دي. په دې باندې پاکستان سره بحث نه ده سوی، له پاکستان سره تبادل نظر نه ده سوی، له پاکستان ته افغاني جهاد ته یو شی نه دي ورکړي. اوس زه تا به د جناب ځواک صاحب تا ته دا هغه درکوم، دا ګلاس درکوم، نو تا تم به یو شی په مقابل کې تاسو اخلم. موږ دا ګلاس اخیستی دی او پاکستان هېڅ تقه نه ده معلوم. یعنی د افغانستان آزاد او خپلواک مملکت په حیث باندې د پاکستان لخوا معامله نه ده شوې. پاکستان مستقیما له امریکا سره معامله کړې ده، او غني د امریکا په دغه باندې ورکړې ده. دا د یوې سپکې پرې کوم او دغه کې دا خالي ډوزي دي. دغه کې زه خپل باندې په دې باندې غواړم چې یو پروپوزل دغه سی خبره وایي چې جمهور رئیس غني ته یو ډېر نږدې منابع ویل د خپل په اسلام آباد کې، او دغه پروپوزل له قدغه سره غلې دی ورته ورکې سیاره. تاسو له ما څخه رسمي سند لیک مه غواړئ، اما زه به تاسو ته د قدر کړم. په دغه تاسیسات جوړ کړئ، استحکامات جوړ کړئ، د ډیورنډ کرښې په اوږدو کې، لکه نه تر څو پورې چې دا کرښه دغه کې رسمیت ته لاړه شي. تاسو سیمته خاردار وغځوئ، تاسو کلاګانې جوړې کړئ، تاسو تاڼې جوړې کړئ، تاسو پوستې جوړې کړئ، تاسو پاخه پوځي استحکامات جوړ کړئ. څو پورې دا دغه کېږي؟ دا په یو ځای نه د ترانزیټ یو پوینټ پر ځای باندې شل دېرش پوینټه جوړ کړئ، تر څو پورې چې دا خپله د کرښه د ترانزیټ د اسنادو په بنیاد باندې یو رسمي کرښه شي. د یو ترانزیټي پوینټ پر ځای باندې سل پوینټه جوړ کړئ، خپل باندې دا کرښه یو رسمي مرکز وي. دا خپله دا پروپوزل خپله جمهور رئیس غني ورکړی و، اشرف غني ورکړی و، د پاکستان هغه د جی ایچ کیو سپارت سي لاړی. دا اشرف غني تعریف نو اوس دا زموږ رئیس جمهور دی، او که
د امریکا یو مامور دی چې د امریکا د منافعو لپاره دلته استخدام شوی. اشرف غنی خو حرکت کوي یو مافیا لپاره دغه یو بزنسمن دی، هغه بزنس پکې راوستلی دی. هغه که چېرته دا یو لیډر وای، لیډر خو په یو خاوره کې اوسېدلی، د یو نهضت مشرتوب یې کړی، د تحریک په راس کې اوسېدلی څو موده وروسته. دی خو فقط راغی د 12 سپتمبر څخه وروسته دلته پښتو دري هم نه وزده او سم نه په پیری راغی. له دغه سره اوس هم په کابینه کې چې موږ تاسو ګورو درې دغسې مهم دغه افغانستان بانک داسې چاته په لاس ورکړی دی چې هغه په دري باندې درې مسلسلې جملې سر دغه سي ویلی، نورې ادارې دغسې خلکو ته ورکړي دي. د دغه له دې خاورې سره دغه نه ده چې دی خپله باندې ووایي چې زه د یو افغاني فاکتور په توګه باندې د تعامل برخه یم. دی خو وایي زه د امریکا بس دغه دغه ده، دا مې کتلې ده، نه انتخابات کومه، نه د ډیموکراسۍ اساسات تعمیلومه، نه د رایو شمېرنه دغه کومه، نه کمیسیون دغه ته ګورمه، نه قوانین ګورمه، نه اساسي قانون ګورمه، نه بل زه هغه قوتونه چې ما ساتلی سي پارک کې لاغو قوتونو خپله بند. نو فلحاظ پاکستان سره چې کومه معامله شوې ده، دا د یو نوي ماموریت پاکستان ته سپارل. پاکستان ته سپارل دا دغه د انتخاباتو کې، په دې انتخاباتو کې ګوره استاذ زه بدته، په دې انتخاباتو کې درې طرف لا ډېرې لږ وي. په دې باندې یو نامه هم خبره وه، په دې د امریکا سفارت هم خبر وو، په دې باندې د انګلستان سفارت هم خبر وو، په دې پاکستان داسې د لپاره دغه وکول سي بلي خارجي کمشنرانو ما خپله باندې دغه وویل هغه داسې کوشش وکړه اوسېدی را مخته شي یا د ده لپاره دا رایې هغه اول وار درې نیم لکه رایې ویسي هیچ چا نه منلې، حتی د کمیسیون کمیشنرانو نه منلې. هغو ته به یې وویل چې د خارجانو پورته شي، دغه ومني دا چې دغه کوي کنه نه بس د دې یو ماموریت لپاره راغلی دی. دغه اوسني چورت سي ګوري دی فقط دغه ماموریت یو زما سوال دا دی، د کې شکل شته چې دا هر څه دې لپاره دي چې په افغانستان کې جنگ ادامې ته زمينه ورکړي. جنگ ته ادامه ته جنگ ته نوي اخونه پیدا شي، جنگ ته نوي څه خو دا اندېښنه زما دغه ده. بله چې د جنگ لپاره نوي عوامل راوځي، زړه عوامل خو دغه سي دي، طالب دغه له لاسه ورکړي، دا بانه له لاسه ورکړي، چې ورور د اشغال بانه ده. نو دا د د د د جنگ د تحرک لپاره هغه ارزښتونه چې دغه لپاره باید کار وشي او د دې لپاره رامنځته کیږي. یا خپل باندې د طالب د ډلو ترمنځ باندې جګړه شروع شي، جګړې ته د لسانی برخه دغه ورکړ سي، رنگ ورکړ سي، جګړې ته مذهبي اړخ دغه کیږي، دا د ایران پکې راښکیل کی، حتی روسیا پکې زما دغه د سپېڅلي جنگ کې روسیا په کاشت کاستن راکاش کی ولې جګړې او روسیا بمباری وکړي، په دې دلته نوې دغه د یو بل بد حالت خواته لړشو. جنبدار صاحب مخکې تاسو د مدني ټولنو د اعضاب او د خلکو د فعالیت چې د دې مخه ونیسو خبره وکړله، دلته خو یوازې امریکا هم نه ده چې امریکا ده او د غني حکومت ده او دواړه چې هر څه کوي نو دنیا به ښکته پورته کوي او بل به هیڅوک نه وي. دغه جګړه که دلته موږ ویو خدا نخواسته جګړه ادامه پیدا کوي او داعش په شان نورو قوتونو ته زمینه سازي کیږي، نو دا خو د سیمې د هیوادونو په خاطر کیږي، روسیې په ضد کیږي، د چین د بې ثباته کولو دپاره کیږي، د ایران. آیا د افغانستان سیاسي رهبران دغه د خپل ځان په خاطر، حتی که د افغانستان په خاطر نه وي، ځکه که افغانستان داسې یو میدان ته ځي چې خدا نخواسته هلته داعش وي، نورې ډلې وي، نورې ډلې وي، نو دا خو د جمعیت ته هم یو ضرر دی، حزب اسلامي ته هم دی، حزب وحدت ته هم دی، دغه ټولې ډلې پکې ضرر ویني. دغه موقع چې اوس لري دا د لسه ورکوي، نو دا ممکنه ده چې دی د امریکا د اثر و نفوذ نه ځان خلاص کی یا حداقل دومره په نظر کې ونه نیسي او د سیمې د هیوادونو په همکارۍ د امریکا د دې توطیې مخه ونیسي. پښتنه خو دا ده چې د سیاسي رهبرانو اصطلاح تاسو وکاروله، دغه اوس چې په حکومت کې مامورین دي دوی خو، یا مثلا په شمول ډاکټر صاحب اشرف غنی، دی خو سیاسي لیډر نه ده، دا خو صحیح ده، هیواد مشر ده، یو تکنوکرات ده، د بانک د کار تجربه لري او په همدغه امید باندې ټولو افغانانو داسې توقع درلودله په اوله کې چې دی د دغه تجربو په اساس او د امریکې سره د نږدېوالي له کبله ممکن د افغانستان د آبادۍ په خاطر مسمیر واقع سي، ولی دا سیاسي رهبر نه و نه ده. نو سیاسي رهبران چې هغه د ګوندونو په هغه کې چوکاټ کې او په مبارزه کړي، قرباني ورکړي دي، عقیده لري، اصول لري، نو هغه ته سوال راځي کیږي چې دوی کولای شي همغږي وکړي او په همدغه ټکنوکراتانو فشار راوړي او فل اجبار دوی دې ته اماده شي چې د ملت په صف کې ودرېږي که غیر دغه کې تجریدېږي. تاسو دغه د ترک تباران او ستي
حرکتونه او خصوصا د ترکیه مداخله په لیبیا کې مصر سره او دلته د شرقي ترکستان مسله او بیا د آذربایجان او ترکمنستان تر ازبکستان دا خط تر چین دا له نظر نه مغورځوي. یعنی معلومیږي چې امریکایانو لکه ماسې چې په استخباراتو کې د یو هدف د لاسته راوړو دپاره څو وریانتونه او څو مرحلې مشخصې کېږي، دوی هم همدا راسې دي چې اول وریانت ښه څنګه ده چې باید شدید جنګونه وي، چین باید ډېر وځپل شي، قانع صاحب محترم چې ویلې چې روسیه راکش شي، که دا نه کېږي نو بیا مثلا په هغه دیموکراتیکو شعارونو باندې د ترکو تبارانو حقوق او د مدني او حقونه او د بشر حقونه بیا دا شعارونه امریکا وکړي. یعنی امریکا یو مجموعه د خبرو په لاس کې لري د خپلو اوږدمهالو هدفونو د لاسته راوړو دپاره. اوس کله کله ماهر سیاستوال هغه خپل حریب په خپله خبره کې راګیر کوي. افغانان که وکولی شي چې دغه د سولې خبرې چې راپیل شوي دي په دې کې موږ داسې مومید واقع شو چې دوی په خپلو خبرو کې راټینګ کړو او دوی ونشي کولی چې له همدغه وعدو نه که کاذبې هم وي د خپل حیثیت له کبله او د خپلو ګټو له کبله په شا نه شي. یعنی که افغانستان کې سوله راغله دا د سیمې د هېوادو په ګټه ده، موږ چې ویل شو او خصوصا چین په ګټه ډېره زیاته ده او د آسیا میانه هېوادونو په مفاد باندې، حتی د پاکستان د اقتصاد دپاره ډېره مهمه ده. موږ خپلو پاکستان سره ښه ګاونډیتوب غواړو او پنجاب د افغانانو لخوا نه همیشه حمایت شوی ده، په د احمدشاه بابا له وخت نه چې دا جګړې شوي دي. پنجابیانو سره خو موږ همیشه نیکي کړې ده، حتی دغه هند سره چې دوی جنګونه کړي دي افغانانو له شانه په دوی ګزار نه ده کړی. اوس چې راځو دلته د پښتنو د حقوقو مسله، که دوی دا خبره کوي چې افغانستان خدای مه کړه ځینې افراد داسې اشخاص دغه وایي چې ګویا دلته به تجیه راشي یا به دلته دا هغه ورانی راشي، په هغه صورت کې دا پاکستان ته لا خطر ده. یعنی داسې یوه فرضیه چې ما په خوله نه راځي، داسې تصور وکړو چې په دې سیمه کې یوه تجیه راغله او دا پښتانه ټول سره یو شو، خو دا خو بیا د پنجاب لپاره او د نورو لپاره خو یو لانجه شته. نو بنا د افغانستان ټوټه کېده هغو ته هم خوند ورکړي چې نه چې ټوټه کېده نه شي زغملی، نو خو پرېښوده یې باید تحمل کړي. نو چې پرېږدي اوس باید دلته داسې یو باثباته نظام اوسي چې د دوی اقتصادي ګټې تامین شي، اقتصادي ګټې یې په سوله کې تامین شي. نو موږ باید کوشش وکړو چې سیمې هېوادونه خصوصا آسیا میانه او دغه نوی وضعیت داسې مطالعه کړو چې یو ښه اپروچ سره اوسي او بالاخره سوله خواته لاړ شو. بیا هم داخلي عنصر به په دې کې ښه رول لري، په دې پخلاینه یو رول ولوبو. صحیح، ډېره مننه کور مدان سلامت اوسئ. ګران لیدونکو تاسو نه مننه چې تر اوسه پورې موږ سره وئ. راتلونکي بحث پورې په خدای سپارم. الله مو مل.